دلیو مهربان خدای په سپیشلی نامه درنو لیدونکو سلام. خبری ساعت خره خلاص نن پنجشنبه د 14/2 کال د تلې شپږمه چې د 2023 زیږدیز کال د سپتمبر له 28 سره برابر ده. په فایل کې هم د مهمو خبرونو سر ټکی. تر راتلونکي یوې ورځې د مسکو فارمټ غونډې جوړېدل. سبا د روسیې کازان کې د افغانستان په اړه د مسکو فارمټ غونډه جوړېږي، خو د امریکا استازی په کې ګډون نه کوي. بدون شک روسیه یکی از کشورهایی است که نزدیک به افغانستان، یکی از ابرقدرت هاست، میتونه نقش مهم و اساسی را در افغانستان بازی بکنه. په افغانستان کې د ښځو د حقونو خوندیتوب غوښتنې آمنه محمد وایي د افغان ښځو او نجونو وضعیت د هرې ورځې په تېرېدو سره د خرابېدو په حال کې دی. په اسلام کې د ښځو رول تر عنوان لاندې کنفرانس د ترسره کېدو په حال کې ده چې د افغان نجونو او ښځو د وضعیت ښه والي اړوند مسایل به وارزوي. په هېواد کې د بېوزلۍ له پراختیا اندېښنې د کابل پوهنتون یو تقاعد شوی استاد د تقاعد حقوقو نه ورکړې له امله له 2 کلونو راهیسې د واټونو پر سر لیلامي پلوري. اولادا کوچنه میمانند، مجبور شدم به خرید فروش اشیا خصوصاً به می خونه فروشی رجوع کردم. د هیواد پر کانونو د څارنې لپاره د 10 عالمانو ګمارنه. د کانونو او پټرولیم وزارت وایي دغه کسان د کانونو له چارو د څارنې په موخه ګمارلي. او په تاشکند کې د چاودنې له امله مرګ ژوبله. د تاشکند هوایي ډګر ګمرک کې د دغه چاودنې له امله یو تن وژل شوی او 122 نور ټپیان. خره خلاص زه محمد نسیم ستانکزی یم. د افغانستان د وضعیت په اړه د مسکو فارمټ 5م پړاو مشورتي غونډه سبا د روسیې په کازان کې ترسره کیږي. په دغه غونډه کې به د بهرنیو چارو وزارت سرپرست هم حضور ولري او د امنیتي مسایلو تر څنګ به د بین الافغاني خبرو په تړاو خبرې وشي. بل لور ته امریکا وایي چې د دغه هیواد هیڅ استازی به د مسکو فارمټ غونډه کې ګډون ونه کړي. د افغانستان د وضعیت په تړاو د نړیوالو سیمه ییزو غونډو په دوام په پام کې ده چې سبا جمعه د روسیې په کازان ښار کې د افغانستان په تړاو د مسکو فارمټ 5م غونډه ترسره شي. بدون شک روسیه یکی از کشورهایی است که نزدیک به افغانستان، یکی از ابرقدرت هاست، میتونه نقش مهم و اساسی را در افغانستان بازی بکنه. ولی ای کاش که افغان ها قدر همتو نشست ها را بدانند. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان بیا په یو خبري غونډه کې وایي د مسکو فارمټ په غونډه کې به له امریکا هیڅ یو استازی ګډون ونه کړي. زه په دې تړاو ډیر څه د ویلو لپاره نه لرم، پرته له دې چې موږ د مسکو له غونډې خبر یو. موږ د مسکو فارمټ غونډې غړي نه یو او له همدې امله به د امریکا کوم استازی په دې غونډه کې ګډون ونه کړي. خود چارو یو شمېر شنونکي بیا پر دې باور دي که دغه غونډه کومه لاسته راوړنه ونه لري د افغانستان پر وضعیت به هیڅ اغېز ونه کړي. مسئولیت متخیص عوامی است که باید با یک استراتژی با یک پلان بسیار بالا و عالی میرفت و دیدش اشتراک بکنه و به شرق و به غرب و تمام جهان قناعت بده که ما در افغانستان با گروه توریستی مبارزه میکنیم. خاک ما هیچ گاهی در مقابل خاک شما استفاده نمیشه. نگرانی شرق از این لحاظ است. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر له روسي چارواکو سره د خپلو کتنو په دوام د روسیې له مفتي اعظم او د مسکو د مرکزي جامع جومات له امام راویل عین الدین سره کتلي او د کابل او مسکو ترمنځ د اړیکو د پراختیا په تړاو یې خبرې کړې دي. د ملګرو ملتونو د عمومي منشي مرستیال وایي چې په افغانستان کې د ښځو او نجونو وضعیت د هرې ورځې په تېرېدو سره د خرابېدو په حال کې دی. آمنه محمد چې په یوه خبري غونډه کې څرګندونې کولې، یو ځل بیا یې په افغانستان کې د نجونو د زده کړو او ښځو د کار د حق ورکولو غوښتنه وکړه. اسلامي امارات تر اوسه د ملګرو ملتونو د عمومي منشي د مرستیال د دغو څرګندونو په تړاو څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې یې په هېواد کې د بشري حقونو هر ډول نقض رد کړی دی. د ملګرو ملتونو د عمومي مجمع له پایته رسېدو وروسته د دغه سازمان سرمنشي مرستیاله پر دې باور ده چې په افغانستان کې د ښځو وضعیت د هرې ورځې په تېرېدو خرابیږي. د ملګرو ملتونو سرمنشي مرستیاله زیاتوي چې په اسلام کې د ښځو رول تر عنوان لاندې غونډه د جوړېدو په حال کې ده او په دغه غونډه کې به د افغان نجونو او ښځو د وضعیت ارزونه هم وشي.
په اسلام کې د خزو رول تر عنوان لاندې کانفرنس د ترسره کېدو په حال کې ده چې د افغان جنو او خزو د وضعیت خوالی اړوند مسائل به وارزوي. تاسې پوهیږئ چې د اسلامي همکارۍ سازمان هیوادونو په دې وروستیو کې افغانستان ته هم یو استازی استولی وو. موږ په دې اند یو چې پر طالبانو د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو فشار هم مهم دی. د خزو د حقونو په چارو کې ځینې فعالان بیا پر دې باور دي چې اسلامي مرد باید د خزو د کار او زده کړو د حقونو تامین په برخه کې د نړیوالو پام راجلب کړي. اگر حکومت امارات اسلامی میخواد که اعتبار به سطح جهان پیدا کنه، اول باید اونا بخواین که به سطح کشورشون اعتبار پیدا کنن. تا چه وقت اینا زنا را نادیده میگیرن و تا چه وقت میخواین که حق و حقوق زنا را اینا پایمال کنن. با محدودیت های وضع شده قابل درک است. بنابراین مسئولیت جهان و مسئولین امور در داخل کشور این است که از وضعیت نگران کننده ای که زنان افغانستان داره و افغانستان را این وضعیت در انزوا قرار داده توجه جدی نماید. که څه هم اسلامي مرد د ملګرو ملتونو سره منشي د مرستیالې تازه څرګندونو په تړاو څه نه وایي، خو تر دې مخکې یې تل په افغانستان کې د نجونو او ښځو د حقونو د نقص په تړاو نیوکه رد کړې او په وینا یې په هیواد کې د ښځو حقونه د اسلامي قوانینو پر بنسټ تامین دي. د افغانستان له آزادو خبریالانو د ملاتړ کمیټه وایي چې هیواد کې معلوماتو ته د خبریالانو نه لاسرسی 2% زیات شوی دی. بل لور ته د رسنیو یو شمېر ملاتړي بنسټونه وایي چې په هیواد کې اطلاعاتو ته د لاسرسی د حق قانون په نشتون کې د خبریالانو ستونزې زیاتې شوي دي. خو د اطلاعاتو او کلتور وزارت د رسنیو نوی قانون د توشي لپاره د اسلامي امارت رهبر ته لیږل شوی دی. اطلاعاتو ته د لاسرسي د نړیوالې ورځې په درشل کې نه یا د افغانستان د آزادو رسنیو د ملاتړ کمیټه وایي د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته اطلاعاتو ته د لاسرسي کچه 2% لوړه شوې ده. د دغه بنسټ په وینا د رسنیو او د رسنیو د کارکوونکو لپاره د اساسي قانون د نشتوالي له امله اطلاعاتو ته د لاسرسي کچه راټیټه شوې او اسلامي امارت باید دغې موضوع ته جدي پام وکړي. قبلا بیش از 55% دسترسی به اطلاعات در افغانستان محدود شده بود، اما با اطلاعات و آماری که ما جمع آوری کردیم 32% افزایش نسبت به دوره جمهوریت نشان میده. یافته های ما در شرایط کنونی نشان میده که در عدم قانون حق دسترسی به اطلاعات، ارائه اطلاعات در گوشه و کنار افغانستان به اشکال مختلف صورت میگیره و در کنار از این مشکلات بسیار جدی خود هم داره. یو شمیر خبریالان بیا وای اطلاعات ته د نن لاسرسی له امله لګڼو ستونزو سره مخ دي. افغان خبریالان له تیرو دوو کلونو راهیسې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. که موږ تاسو یادونه وکړو، داسې وایندویان به درته په ډاګه کړم چې هېڅ حاضرېږي نه او په وخت سره افغان خبریالانو ته اطلاعات نه ورکوي چې لویه ننګونې همدغه ده. د اطلاعاتو او کلتور وزارت نشریاتي مرستیال بیا ټینګار کوي چې اطلاعاتو ته د خبریالانو لاسرسی د هغوی حق دی. او موږ د ټولو حکومتي اداراتو وایندویان صاحبان په دې باندې مکلف کړي دي چې دوی باید حتما خپل د کاري چوکاټ په محدوده کې رسنیو ته په خپل وخت باندې معلومات ورکړي او د دوی سره یې شریک کړي. د رسنیو د ملاتړ بنسټونو لوري د ورکړ شوي معلوماتو له مخې له وروستیو تحولاتو وروسته او شته ستونزو ته په کتو د افغانستان له نیمایي زیاتې رسنۍ غیر فعالې شوي او کابو 70% خبریالانو او د رسنیو کارکوونکو خپلې دندې له لاسه ورکړې دي. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست د کندوز په پوهنتون کې یوې ناستې ته وایي چې پر پردي د افغان جونو په اړه سمه اراده نه لري. ندا محمد ندیم زیاتوي چې د امریکا له لورې د افغانستان د شتمنیو کنګل کېدو د خلکو په ځانګړې توګه د ښځو پر ژوند ناوړه اغېز کړی دی. په همدې حال کې د کندوز پوهنتون استادانو او محصلینو په دې ناسته کې د لوړو زده کړو له سرپرست وغوښتل چې ستونزو ته یې رسیدنه وکړي. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست چې کندوز ته تللی دغه ولایت په پوهنتون کې یوې ناستې ته وایي چې د افغان جنو د زده کړو په اړه د بهرانیانو پر اراده شک لري. هغه د خپلې وینا په یوه بله برخه کې د امریکا له لورې د افغانستان د شتمنیو پر کنګل کېدو سخته نیوکه وکړه او په خبره یې دې چارې افغانان په ځانګړي ډول ښځې له سختو ستونزو سره مخامخ کړي دي. څنګه زه زړه ته واچوم ستا د رښتیا په دې ښځه خوابدېږي؟ خو دا ښځه به په کور کې ناسته وه، ته به راغلې د دې په مخ کې به دې پلار وشهید د دې په مخ کې به دې خاوند ورشهید کړي. دغه ښځې چې دا اوس په کورو کې دي د غربت سره مخ دي. سرمایه چا کنګل کړې ده؟ کفارو تاسې سرمایه نه ده ګرځولې، دا طالبانو سرمایه ده که د دې ملت سرمایه ده. ندا محمد ندیم هم دا زیاتوي چې د پوهنتونونو استادانو د ظرفیت لوړولو په موخه یې هڅې ګړندۍ کړي دي.
های ماستری ایجاد کنیم، برنامه های دکترا ایجاد کنیم. با می خاطر که کلی اساتیزای ما نمیتونه که به خارج بروند و به این خوشم نمیشه که کلش به خارج بروند. باید در داخل افغانستان در پالوی بشهای خود امی ارتقای ظرفیت خود را ادامه بدیم. په دې ناسته کې یو شمېر ګډونوالو استادانو او محصلینو د لوړو زده کړو وزارت له سرپرسته وغوښتل چې شته ستونزو ته یې رسیدنه وکړي. در قسمت فراهم سازی زمینه های بیشتر تحصیل، زمینه های بیشتر رشد مغزی و عقل این سرزمین و این پهنتون کندوز و این شکل نیاز مبرانی دیگری که وجود داره به توصیه کتابخانه های مجهز و تخصصی. مشکلات اینترنت که باید با معسلین بلخصوص با معسلین کمپیوتر ساینس اینترنت داده شوه. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست تر دې وړاندې د خپل سفر پر مهال د هیواد په یو شمېر نورو شمالي ولایتونو کې هم بهر کې د میشتو استادانو د بیرته راتګ په موخه د پلاو لاستولو خبر ورکړی و. د کابل پوهنتون یو تقاعد شوی استاد چې له تیرو دوو کلونو راهیسې د تقاعد حقوق نه دي ترلاسه کړي، هرات ښار کې د واټونو پر سر لیلامي پلوري. د پوهنتون دغه مخکینی استاد 15 کاله په کابل پوهنتون کې تدریس کړی دی. دا استاد چې د کورنۍ سرپرستی پر غاړه لري وایي چې د خپلې کورنۍ لپاره د یوې مړې ډوډۍ پیدا کولو لپاره اړ شوی چې د واټونو پر سر لیلامي وپلوري. عبدالقیوم خواجهزاده د هرات ښار جامع جومات د سویلي واټ پر سر د لیلامۍ جامې پلوري. هغه 15 کاله د کابل پوهنتون د ساینس په پوهنځي کې تدریس کړی او د تیر حکومت پر مهال تقاعد شوی دی. د پوهنتون د دغه تقاعد شوي استاد په خبره په تیرو دوو کلونو کې د تقاعدۍ حقوق نه دي ترلاسه کړي او د اقتصادي ستونزو له امله یې لیلامي پلورلو ته مخه کړې او ورځیني عایدات یې هم له 100 افغانیو نه زیاتېږي. سنم 65 تکمیل شده بود، من تقاعد گرفتم. بعد از تقاعد دیگه چون مسئله تقاعد فعلا اجرا نمیشه، اولادا گشنه میمانند، مجبور شدم به خرید و فروش اشیا. خصوصا به می خونه فروشی رجوع کردم. متخصصین و دانشگاهیان نقش اساسی در توصیه و بالندگی یک جامعه دارند و باید به نیازمندیهایشان به گونه جدی توجه صورت بگیرد. اما متاسفانه در این اواخر تعداد زیاد مجبور شدند دست به کارهای شاقه بزنند چون دسترسی به حتی به تقاعد خواهم ندارند که این واقعا میتونه آسیب پذیری قشر بیشتر بسازد. عبدالقیوم خواجهزاده په پوهنتون کې د تدریس سربیره څو کاله په ولسمشرۍ ماڼۍ او د افغانستان ملي راډیو او ټلویزیون کې هم کار کړی دی. هغه په حکومت کې د لسګونه کلونو خدمت وروسته اوس له لوږې د ژغورنې له امله اړ دی چې د واټ پر سر زړې جامې وپلوري. اینا یک مستر به خدمت به جامعه هستن اینا و اینا طول عمر خو به معاصلان به متعلمان به افراد جامعه اینا خدمت کردن. وقتی که ما ببینیم او استازا ما اونا که وظیفه خریلا کرده فعلا درس نمیده، رویه ای نداره که بیای به مسل و یا به پنتون درس بده، ما وقتی که اینا رو میبینیم دل ما هم شکسته میشه، ما هم نمیتونه به وظیفه خور باز انجام بدیم. په تیرو دوو کلونو کې د بېوزلۍ او وزګارۍ له امله په ټولنه کې اقتصادي ستونزې زیاتې شوې دي. عبدالقیوم خواجهزاده له سرپرست حکومت څخه غواړي چې په هیواد کې د ټولو متقاعدینو حقونه ورکړي. په کابل کې د نجونو او هلکانو ترمنځ رسامۍ او خطاطۍ سیالۍ ترسره شوه. د دغې سیالۍ جوړوونکي د یاد پروګرام موخه د ځوانانو د وړتیاو وده ګڼي. یو شمېر نجونې زده کوونکې هم چې په دغو سیالیو کې ګډون کړی له سرپرست حکومته غواړي چې په ټول هیواد کې نجونو ته د زده کړو زمینه برابره کړي. د نجونو هلکانو ترمنځ د خطاطۍ او انځورګرۍ دغه سیالي د اطلاعاتو کلتور وزارت په همکارۍ د ښکلو هنرونو انسټیټیوټ له لوري د میلاد النبي په مناسبت جوړه شوې. د مسؤلینو په وینا په دغه سیالۍ کې 250 تنه نجونو هلکانو برخه اخیستې وه. و تعداد اشتراک‌کننده برای فعلا 250 نفر است که 120 نفر حدودا طبقه اوناس است و 130 نفر هم قشر ذکور. دغه پروګرامونه د افغانستان ګران ځوانان دیت تشویقی او دیت هڅی چې څنګه د خپل ګران پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک اخلاق او د پیغمبر علیه السلام برکت ژوند بیلابیل اړخونه په خپل ځان کې راولي. یو شمېر نجونې زده کوونکي او محصلینې چې دا ډول سیالیو ته سرکېدو خوښي څرګندوي له سرپرست حکومته غواړي چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي.
با این که ما به این برنامه شرکت کردم امیدوار شدیم که دروازه مکاتب و پانتون ها برای ما باز خواهد شد. بسیار امیدوار کننده است که ما در همچون شرایط میتونیم که دوباره امو هنر را که داریم بتونیم به نمایش بکشانیم. بسیار زیاد خوشحال هستم و این راه‌اندازی این مسابقات باعث میشه که ما دخترایی که از مکتب باز موندن و یا از پانتون موندن انگیزه بگیرن. یشمیر نور ځوانان هم بیر ځوانان د مهارتونو د ودی په موخه د ډول سیالیو تر سره کول مهم بولی. ای برنامه ها میتونه استعداد یابی کنه تمام جوانای را که به خطاطی رو آوردن و میتونن تشویق شون. خیلی برای تشویق جوانا خیلی مفید است. په پام کې چې د سیالی 15 ورځې دوام وکړي او هغه ګډون کوونکو ته چې لومړی دویم او دریم ځای تر لاسه کوي جایزه هم ورکړ شي. د کابل ښاروالۍ او اطلاعات او کلتور وزارت لخوا په کابل کې د کتاب دوه ورځنی نندارتون جوړ شو. د دغه نندارتون جوړوونکي د یاد نندارتون د جوړېدو موخه د ځوانانو ترمنځ د کتاب لوست دودول ګڼي. په ورته مهال یو شمېر خپرندویان وایي چې د کتاب بازار د نشتوالي له امله د کتاب چاپ له 80 څخه 15 سلنې ته راکم شوی دی. دلته د کابل پل سوخته کې د کتابونو نندارتون جوړ شوی دی. عبدالله د هغه ځوانانو له ډلې دی چې د کتاب پیرلو لپاره دغه نندارتون ته راغلی دی. هغه چې په یو دولتي ښوونځي کې ښوونکی دی وایي که څه هم د کتابونو نندارتون نه جوړېږي خو د ښوونځي او پوهنتونونو تړلې دروازې به د سواد کچې د راټیټېدو او د کتاب لوستنې فرهنګ زیانمنېدو لامل شي. در حد نیست که ما توقع داشته باشیم بدون باز بودن در مکاتب و دانشگاه از گفا مفید و موثر واقع شود. نمیشه ایر که ما چون دروازه مکاتب بسته است، دانشگاه بسته است، ما از مطالعه دست بکشیم، بلکه ما در پیش خود باید مطالعه بکنیم. د دغه نندارتون سمبالونکي وایي په دغه نندارتون کې څه باندې زر جلده کتابونه چې د بېلابېلو برخو دي نندارې ته ایښودل شوي دي. د محصلینو د پاره دې یو داسې فکر جوړ شي چې دوی خپله له دې فرهنګ ولې دې کتاب سره اشنایي پیدا کړي. د همدې دپاره موږ تقریبا ګڼې نمایشګاوې په کار اچولې دي، هم عامه کتابخانې جوړې کړې دي او هم کوشش کوو چې د محصلینو مسابقې جوړې کړو د سیرت و تاریخ و انجینرۍ و نورو نورو. د عمارت غوښتنه دا ده چې د افغانستان خلک علم ته راوبلل سي، پوهې ته راوبلل سي او خلک د تیارو نه لرې سي. یوازې دا ځای نه ده، په نورو ځایونو کې هم دا ترتیبونه جوړېږي. د خپرندوی ټولنې یو شمېر خاوندان وایي د مناسب بازار د نشتوالي له امله د کتابونو چاپ کچه له 80 سلنې 15 سلنې ته راټیټه شوې ده. تولیدات کتاب ناشرای ما قبلا اگه 70 و 80 و 100 بود و فعلا فکر کنین که 15 و 20 و 30 است. چرا؟ چون تقاضا نیست در بازار. ما به خاطر تشویق جوانان، به خاطر رو آوردن جوانان به کتاب و کتابخانی است که این نمایشگاه است که برشان میسر تمام میشه. په پام کې چې دغه نندارتون دوه ورځې د هیوادوالو پر مخ پرانیستې وي. اقتصادي خبرونو ته خراغ لاس. د کانونو او پټرولیم وزارت د بغلان ولایت د قرزغن د سرو زرو له کان څخه د څارنې لپاره لس دیني عالمان او د قرآن حافظان په کار ګمارلی دي. یاد وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره دغو کسانو ته د یاد کان د څارنې مسؤلیت له خپل سره کیندنې قاچاق او حیف میل کېدو مخنیوی ګڼي. د کانونو پټرولیم وزارت په لومړي ځل لس تنه دیني عالمان او د قرآن حافظان د 15 افغانیو په میاشتني معاش د بغلان د قرزغن د سرو زرو کان د کیندنې د ارزونې په موخه ګمارلی دي. دغه وزارت په یو اعلامیه کې وایي دغه کسان د کان د قاچاق، غیرقانوني کیندنې او خپل سري استخراج د مخنیوي په موخه ګمارل شوي او د کان کیندنې په تخنیکي او فني برخو کې لاسوهنه نه کوي. له دې سره سم اسلامي عمارت ویاند وایي د هیواد کانونه د هیوادوالو لپاره د کاري زمینې برابرونکي دي. وزارت های سکتوری و وزارت هایی که مرتبط به کار و دریافت کار به مردم است، آنها جدی تلاش میکنند که هر روز به مردم کار پیدا شود، مردم مشغول کارها باشند. در این راستا در معادن بسیار یک میدان وسیع برای کار کردن مردم مهیا شده و همچنان این حالت در پیشرفت است. د کانونو صنایعو خونه بیا وایي د دغې خونې اندېښنه تل دا وه چې په کانونو کې لاسوهنه ونه شي، خو اوس چې د کانونو پټرولیم وزارت د کانونو ساتنې په موخه د هیواد یو شمېر عالمان او حافظان ګمارلي نو دغې پرېکړې ملاتړ کوي. تصمیمی که به خاطر حراست از معادن طلا روی دست گرفته شده، هر افغان صادقی که در کار مهم استخدام میشه، اگر قاری صاحبا باشه، اگر حافظین باشه، از سوی وزارت معادن ما استقبال میکنیم.
د اقتصادي چارو یو شمېر شنونکي بیا د قانونو څار په برخه کې د عالمانو او حافظانو د ګمارنو په اړه بېلابېل لیدلوري لري. هرگاه ما تعدادی از افراد دیگه را استخدام کنیم کارهای متخصصین مراقبت کنه، میتونه پروسه را خیلی هزینه بر بسازه و تا جای غیر عملی هم میتونه بوده باشه. رای حلی است که در پالی از اینکه افراد تخصص می داشته باشه، برنامه های تعهدی هم برشان فراهم شود. نظارت دی دا قاری صاحبانو کی هم مسلکی کسان دی استخراج کی یا مثال کنه په نورو برخو کی دوی سره همکاری وکي، نو دا ډیره خه خبره ده. دا زمون او تاسو لپاره هم خدای زکه دا لیمان دی او دا حافظان دی، دوی نه هیڅ کله غلطی نه کی. د کانو پټرولیم وزارت د مخ کی ټینګار کړي چې د کان کیندنې پرخه کی روڼتیا شته دي او په هیواد کې هیڅ کان پر حقنه توګه کیندل کیږي. ترنو لیدونکو هم دې سره مل مرکې خبری ساعت پای ته ورسید، خو په طلوع نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته دوام لري.